کول یو مهم باقاعده اغاز ذلی هډ کوارټر هسپتال الپورې کې د محکمه صحت مشر ډاکټر سید علی خان او د کوارډیټ ان یو پراجیکټ منیجر امان الله خان ماشومان ته د پولیو قطرو ورکولو نه وکړه. په دې موقع ډاکټر سید علی خان وویل چې ضلع شانګله کې به 1,15,000 ماشومانو ته د پولیو قطرې ورکولی شي. ضلع شانګله په څلور نحوي علاقو کې تقسیم کړی شوې ده او 420 ټیمونه به دې علاقو کې مختلفو سیمو کې کار کوي. هغه زیاته کړه چې په اډو کې او دغه شانې په نورو ځایونو کې به هم زموږ ترانزیټ ټیمونه وي، هغه به هغه سیمو کې ولاړ وي چې ماشومانو ته دغه ورسي. هغه وویل چې چونکې شانګله کې مخکې هم دا مهم کېده، خو دې ځله دا مهم اهم په دې باندې دی چې د دې نه مخکې د ضلع شانګلې په بعضې سیمو کې ترهاګرو د لاسه دا مهم ولاړو. هغه زیاته کړه چې په 2009 کې په ضلع شانګله کې په نومبر په میاشت کې پورن سیمه کې یو کیس مخې ته راغله. هغه د کوارډیټ ان جی او ډېره شکریا ادا کړه او په دې موقع د کوارډیټ ان جی او مشر امان الله خان صحافیانو ته وویل چې موږ محکمه صحت شانګلې سره مختلفو بیچوګانو کې هم کار کوو، خو چونکې دا یوه ډېره غریزه سیمه ده او موږ غواړو چې زمون سره د نور ټول سیاسي ګوندونو سره د میډیا هم زمون سره په دې علاقو کې کار وکړي. په د دې نه مخکې چې د پولیو کم مهم په شانګله کې چلېدلی و، نو د شانګلې یو پوره تحصیل پورن په دغه پولیو مهم کې نو شامل کړی شي، ولې چې په دغه سیمه کې د ترهاګرو لاسو او زیاتو خلکو ته هغې دا ویل چې دې سیمه کې تاسو به دا سیزه پولیو قطرې به خپلو ماشومانو ته نه ورکوئ. اوس چونکې ضلع شانګلې په زیاته ایریا چې ده نو هغې کې امن راغلی دی او تقریبا شانګله کې حکومت ریټ حکومتي ریټ قائم دی، د دې وجې نه د شانګلې په ټوله سیمه کې چې دی نو د پولیو مهم دپاره ټیمان خوار کړی شوي دي او تقریبا تمامو ماشومانو ته به د پولیو قطرې ورکولی شي.